د حماس سیاسي وینګ مشر اسماعیل هانیا شهید شوی دی. په اسماعیل هانیا د ایران ښار تهران کې قاتلانه حمله شوی ده چې پکې هغه شهید شوی دی. حماس د اسماعیل هانیا د مړینې تصدیق کړی دی. حمله کې د اسماعیل هانیا یو محافظ هم شهید شوی دی. د ایران حکومت ویلي دی چې د قاتلانه حملې نتیجې به ډېر زر مخې ته راوړلې شي. اسماعیل هانیا د ایراني صدر حلبرداري دستوره کې د ګډون لپاره ایران ته تللی او په دې به نظر اخلو. د پخواني جماعت اسلامي امیر جناب سراج الحق صاحبنا سراج صاحب تاسو ډیر زیات مننه مشک ټیو تم وخت راکو. سراج صاحب سبا وای اسماعیل هانیا په ایران کې پنخه کړی شوی دی. بسم الله الرحمن الرحیم. دا یو ډیر بدترین دهشتګردی ده او دا صرف په ایران باندې حمله را ده، غوی سکیورټی نظام باندې حمله را او مونږ وایو چې دا په ټول عالم اسلام باندې حواله ده. اسماعیل هانیا یو داسې شخصیت و چ هغه خپل ټول ژوند د فلسطین په ازادۍ باندې قرباني کړو. یو شپته کسان دغه خاندان مخکنه شهیدان شو. ډیر ورځو کې دغه سره زمونږ یو تفصیلی ملاقات او هغه کې هغه د خبره انډیا ور کړو چې زمما باندې د حمله منصوبه جوړه ده او سو خیم زه شهید کېدې شم، ولې د دې پیښې لپاره هغه ذهني تور فکری تور قلبي تور بالکل تیارو. دومره ضرور ظاهر ده چې دا غا په شهادت باندې به دا کاروان او د جهاد د مرحله نور امتیاز شي او دا ممکن نه ده چې د یو سړي په شهادت باندې دا تاریخ ختم شي. اولنې بانی مشر دا غوی شیخ یاسین واغم شهید شو، دا غا شهادت نه پس دا تاریخ نور امتیاز شوو. جی سره صاحب درته وای چې دا وخت کې د اسلامي رورولۍ سکردار دی. حالات تقاضا ده چې د دې مسلې خ او بد یا نتایج دا صرف ایران ته مونږ نه سپارو، بلکې مونږ ټول په دې کې خپل برخه والو. پاکستان د حکومت نه مغوښتنه کوو چې فوري طور د کابینې اجلاس راوغواړي او د قومي اسمبلې اجلاس هم وشي او یو ملي او قومي لایحه عمل په دې باندې جوړ کړی شي. دا شان عالم اسلام کې که سعودي عرب دی که ترکی دی که انډونیشیا دی که ملیشیا دی، دا ټول مؤثر ممالک دی. د زبانی بیانونو په ځای باندې اوس د عملي اقدام کولو وخت دی، ځکه چې غزه کې مسلمانانو د نسل کشۍ سره مخامخ دي او حماس د ګریټر اسرائیل لار بنده کړې ده. یو لحاظ حماس دفاع کوي، د مصر دفاع کوي، د لبنان دفاع کوي، د شام دفاع کوي، د ترکی دفاع کوي او د سعودي عرب دفاع کوي. جی سراج الحق صاحب درته وایي چې د اسرائیل او د فلسطین تنازع د ډیر وخت نه روانه ده. تاسو سګنې چې د وخت کې د پاکستان او د عالم رورولې دا وخت سمره د غي د کردان نه تاسو مطمئن یې؟ اختیا خبره ده چې د فلسطین خلک د پاکستان نه ډیر زیات توقع ساتي او د فلسطین مشران هم ته ویلي دي چې د مونږ بچی سهار را پاسي نو هغه د پاکستان په انتظار باندې. زه چې تلو ملاقات ته نو خپله اسماعیل هانیا ما ته د پاکستان د وزیر اعظم په نوم او د پاکستان د آرمی چیف په نوم دغه پیغام را کړی و چې دوی ته اوس زمونږ د عملي ملګرتیا دپاره اقدام پکار دی، ځکه چې په بیانونو باندې یا په خوراکي موادو باندې زمونږ مسله نه حل کیږي. د پاکستان او د عالم اسلام نن په دې وخت کې دا توقع ده چې یو امن فوج جوړ کړي، یو عالمي فړ قائم کړي او د اسرائیل د دهشتګردۍ په شریکه مقابله وکړي. صحیح. ډیر مننه سراج الحق صاحب مشرق ټی وی تا خپل قیمتي وخت را کولو. د حماس سیاسي وینګ مشر اسماعیل هانیا شهید شوی. په اسماعیل هانیا د ایران ښار تهران کې قاتلانه حمله شوی ده. په دې باندې نظر اخلو د پروفیسر دوست محمد صاحب نه. دوست محمد صاحب ډیر زیاته مننه د وخت را کولو. دوست محمد صاحب څه نظر لرئ آپ د ایران ښار تهران کې قاتلانه حمله شوی ده په اسماعیل هانیا باندې؟ دوست محمد صاحب تاسو موږ سره په لائن یې؟
منګ د دوست محمد صاحب سره رابطه کول کوشش کوو. د حماس سیاسي وینګ مشر اسماعیل هانیا شهید شوی دی. په اسماعیل هانیا د ایران خا تهران کې قاتلانه حمله شوې ده چې پکې هغه شهید شوی دی. حماس د اسماعیل هانیا د مړینې تصدیق کړی دی. حمله کې د اسماعیل هانیا یو محافظ هم شهید شوی دی. د ایران حکومت ویلي دی چې د قاتلانه حملې نتیجه به ډېر زر مخې ته راوړلی شي. اسماعیل هانیا د ایراني صدر حلبرداري دستوره کې د ګډون لپاره ایران ته تللی و.